الله فرمای چې والتین والزیتون قسم دې په انزر باندې والزیتون او په خونه باندې. تین مراد علماو یې دغه میوه ده چې هغې ته په پښتو کې انزر ویلی کیږي انجیر وایي دغه ته مراد ده. او په دې باندې الله تعالی قسم کړی دی ولی وایي ځکه چې دا غذا هم ده او دوا او علاج هم دی او سالن هم دی. ورې عجیبه پیدې پکې الله تعالی چولی دی په دې قرآنی میوه کې چې الله یې په قرآن کې ذکر کړی دی او قسم یې پې خوړلی دی. نو الله پې قسم په دې دوو سیزونو باندې ولې کړی دی؟ ځکه چې په دې کې پیدې ډېرې زیاتې دي. یو خو علما لیکي او د طب چې کوم ماهرین دي هغوی وایي چې په دې کې کمال دا دی چې هډوکی پکې نشته دی، هضم کیږي ډېر زر، په اسانۍ باندې هضم کیږي. د بیمارو دپاره پکې علاجونه هم الله ډېر اچولي دي، شینې خوړلی شي وچې خوړلی شي. په دواړو صورتونو کې د انسان بدن له فایده ورکوي. د چا چې وایي بلغم ډېر زیاتی که نه، نو د بلغمو د ختمولو دپاره خصي چې دی نو هغه د انزر خوراک دی چې انزر دې وخوري. که هر څنګه میلاویږي، اوس خو دا انزر داسې میوه ده چې دا که سیزن یا موسم نه وي نو په بازار کې میلاویږي، وچه میلاویږي په بازار کې. نو د بلغمو چې کوم بیماران دي وغوی خوري نو بلغم به الله ختم کړي، دا طاقت پکې الله چولی دی. او بله دا ده چې دې سره الله ګردې هم صفا کوي، وایي ګردو بیماران دي دا خوري. د مثانه کې چې دا کومه شګه پیدا کیږي د شګې علاج پکې الله چولی دی. د بواسیرو بیماری د حکمت د علما وایي چې الله پکې د بواسیرو د بیماری علاج هم اچولی دی څوک چې دا انزر خوري. د ځینو انسانانو فطري طور د خولې نه بدبوی ډېرې ځي، او دا د خولې د بدبوی علاج هم دی، بدبوی ختموي د خولې. د فالج د بیمارانو دپاره هم خصیص دی. نو فایدې پکې ډېرې زیاتې دي، نو ځکه پې الله قسم کړی دی. والتین یو قسم دی الله تعالی وایي په انزر باندې والزیتون او په خونه باندې. نو خونه خو عربی کې ورته زیتون ویلی کیږي، پښتو کې ورته خونه وایي. نو دې باره کې خو د الله پیغمبر فرمایلی دي چې کلو د دې دا میوه هم خورئ او ودهنو به دا تیل هم استعمالوئ، د مساج دپاره هم استعمالیږي او د خوراک دپاره هم استعمالولی شي. فانها من شجره مبارکه، دا د مبارکې ونې تیل دی. نو الله پکې ډېره لویه شفا اچولې ده. نو زیتون خو ډېرې زیاتې پیدې دي. والتین والزیتون قسم دی په انزر باندې والزیتون او په خونه. وتور سینین، وتور سینین او په تور غر باندې. سینین چې تک شین غر دی، په تور غر باندې الله ولی قسم کړی تور سینا چې ورته وایي؟ ځکه پې کړی دی چې په دې باندې د دنیا د تاریخ یو ډېره لویه واقعه شوې وه، او هغه دا وه چې دې تور غر په لمن کې موسی علیه السلام څو ځل د الله سره خبرې کړې دي. او داسې یو وخت راغلی و چې موسی علیه السلام د الله نه سوال کړی و چې ربي ارینی انظر الیک، ای زما ربه ستا دا لیدل مې ډېر ارمان دی، خبرې مې څه وشوې، شوق مې پیدا شو چې زه تا په دې خپلو سترګو باندې ووینم. نو الله ورته وفرمیل چې انک لن ترانی، ته ما نشي لیدلی، ولکن انظر الی الجبل. و دا کوم غر ده چې الله تجلی ښکاره کړی و، هغه بالکل ریزه ریزه شوی و. نو هغه هم د دې تور چې کومه پهاړي سلسله ده نو د هغې یوه حصه وه. نو عظیمه واقعه په دې باندې ښکاره شوې وه، ځکه پرې الله قسم هم کړی دی. سینین هغه غر ته ویلی کیږي. مفسرین وایي کل جبل فیه شجر مثمر، هر هغه غر ته ویلی کیږي چې په ده باندې میوه داره ونه ولاړی. نو په دې باندې د خونه ونې ولاړې وي، ځکه ورته سینین ویلی شوی دی. او دا د اردن ته چې سړی لاړ شي نو کتابونه هم دا لیکلي دي، اوس خو کار لږ آسان شوی دی، ځکه چې هر ځای کې ویډیوګانې دي او د ویډیوګانو په ذریعه باندې خلک دنیا هر ګوټ کتلی شي. خو شیخ صاحب چې کله اردن ته تللی و نو موږ دې بخاري په درس کې وی چې دا تین او زیتون او تور سینا، دا تور سینا هلته غر دی او هلته قسې غر دی. د دې غر نه چې څنګه راکوشي د غر په دې لمن کې ویل په کیلومیټر اوږدو د باغونه دي. یو طرف ته د انزر باغ دی او بل طرف ته بیا دغه باغ دی د خونه او د زیتون. نو ویل ما ویل چې الله دا یو ځای ذکر کړی او قسم یې پرې کړی دی، نو اسې نه دی کړی. دومره ښایسته منظر دی که نه،
په دې ګاډي کې او په سفر باندې ستړی شو، دا باغونه نه ختمیږي، دا د انځرو دا د خونانو باغونه. محمد ابراهیم محمدی.